ستړی مشه د ډیوه ستوري خپرونه کې زه وکیل خان تاسو ته په خیر راغلی یم. نن په دې پروګرام کې ما سره جاوید افریدی صاحب ملګری دی. جاوید افریدی صاحب د پېښور زلمی کرکټ ټیم مالک او مشر هم دی. دا وخت را سره اسکایپ په لیکه باندې ملګری شوی. جاوید افریدی صاحب په خیر راغلی. السلام علیکم. په خیر راغلی تاسو ټول. په خیر راغلی. ډیر مننه جاوید صاحب ډیوې ته د وخت ورکولو او د خپلو خبرو شروع د دینه کوم چې په داسې حال باندې په مطبوعاتو کې مونږ وینو چې د پی ایس ایل یا پاکستان سوپر لیگ تیاریانې روانې دي. ستاسو څه تیاریانې په دې لړ کې راته تاسو خپلې هلې ځلې ووایه. بالکل په 22 فبروري باندې کسری د مونږ پهلا میچ دی د ملتان سره. دا غینه مخکې چې څومره اکټیویشنز د مونږ کیږي کاغه د مرچنډایزینګ اکټیویشنز یې کاغه په خیبر پختونخوا کې مختلف فنکشنونه یې سیم ټایم د مونږ په زلمی لیگ چې کم سٹارټ کیږي گلوبل لیگ په یو ای کې سٹارټ کیږي نو دا ټول اکټیویشنز دي. دا ټول امپورټنټ اها مراحل دي چې کم به د زلمی سوپر د زلمی پېښور زلمی کم میچونه چې هغه نه مخکې د فینز انگیجمنټ نو دا ټول پاغې لیول باندې اکټیویشنز کول د ما خیال دی چې نور ټیمونو داسې نه دي کړي but we have very good plans with regards to the player selection. Yes, everybody knows it che the munga player selection sanga de Darren Sammy will be the captain and a few other players who are very much familiar to all the cricketing fraternity Tamim Iqbal show rasra munsra Bangladesh na Shakib Al Hasan show Devon Brow show Charles show Lewis show they are all very لکه ټوله دنیا کې ټولو خلکو ته پته چې منلی شوی کرکټرز دي او سیم ټایم مونږ خپل وینینګ کمبینیشن نه دی پرې مونږ ټول مغه وینینګ کمبینیشن سره په خيري ګراوند ته کوزي. صحیح. تاسو د ځنه لوبغاړو نمونه واغستل ډېر سمي تاسو وایي چې هغه به کپتان وي د نور کټ ډېر ځل په شانتي دا ځل هم بیا په کې ځنه نړیوال لوبغاړو خو زه په غواړم چې دی وخت کې تاسو دا هم د ډیوا چې کم دا وخت لري اوریدونکو لیدونکو دی ته دا وایي چې کم کم پلیئرز یې سره پښتانه پکې دي د کمو کمو هیوادونو پلیئرز یې سره غی نمونه کتا استا کم دا وخت د سر د پاسه یاد وینو راته ویل شي مننه بوي. بالکل دری کرکټینګ نیشنز دی یو ویسټ انډیز دا گیم میجورټی پلیئرز دی د بنگلاديش تر اسره او د انګلند تر اسره کریس جارډن دی اند بیا پښتانه تر اسره سوتی اصغر چې دی د چمن نه دی بلوچستان نه دی سیم ټایم د مونږ نور پښتانه ورونه د کم کم زون نه دی د خیبر پښتونخوا نه تر اسره دری ماشومان دی دوه اسره د فاټانه دی نو زمم چې د خیبر پختونخوا یا د پښتنو د سیمې نه مونږ کم ماشومان سره کم لوز کړو چې مونږ به ځان سره دغه کوو ان ان شاء الله دی ویل پروف دیم سلفز چې هغه به سٹار پلیئرز جوړیږي نه صرف داغه کسان ما محمد اکرم او زهیر عباس چې کم د مونږ پرزیدنت هغه ته موبایل چې مونږ کم زاړه پلیران دي یا الریډي لوبيږي نو مونږ لا پکار دي چې هغه باندې خپل انویسټمنت اونې کو ځکه چې الریډي په دغه کې دي په اون د فیلډ دي اګه کسانو باندې انویسټمنټ پکار دی دټ ان د لانګ ټرم دی ویل بی اور اسټ ان ان د لانګ ټرم دی ویل بی د بیگ سٹارز فار د زلمی ان شاء الله. صحیح. یو خو سوچ ته تاسو وایي چې کم زړه پلیئرز دی پاغي باندې دومره انویسټمنټ یا دومره پاغي باندې خرچونه کړی شي نوې لوبغاړو ته نوې ټیلنټ ته موکور کول پکار دی. سمره ټیلنټ وینې په پاکستان کې او په افغانستان کې یا په دغه سیمه باندې په خاصه توګه په پښتنو په سیمه کې د کرکټ په مات کې بالکل ډیر غټ ټیلنټ دی او زمم چې اگر را ټیلنټ دی په دې کې ارزل کا تاسو د پاکستان یو غټ لیجنډ عمران خان کله تاسو خبرې واوري زکه چې اګه د موږ منټور یو قسم کرکټینګ منټورم دی د پاکستان لپاره بلکې ټول دنیا د نړۍ لپاره کرکټ ته نړۍ لپاره نو اغه هم اکثر دا خبره کوي چې د خیبر پختونخوا یا د پښتنو غوند کې را ټیلنټ په ټول دنیا کې اچرته نشته دی سترونګ دی لکه اګه فزیکي دومره خسته دی او ګرځي کی سفرونه مزلونه او دغه کې نو اغه اګه فزیک سترونګنس ته وجینا او بل کانسپټ ورته ډیر کلیئر دی چې یو کار کول دی نو بیا کار کول دی نو اګه ډیفرنٹ فریم اف مایند تر نه راځي چې لکه کرکټ کوي نو بیا صرف کرکټ ته فوکس دی نو اګه ډیر غټ ایڈوانټیج دی سمره چې د مونږ خیبر پختونخوا کې خلک دي پښتانه دي سیم ټایم په افغانستان کې د مونږ سمره ورونه دي که تاسو افغانستان ټیم وګورئ نو هغه هغه کمبینیشن ځکه جوړ شو چې یو خو را ټیلنټ او دغه ماشومان از ا یونټی یو اتحاد یو موټی چې ګراوند ته کوزيږي نو د دې غټ ایڈوانټیج سیم ټایم کته د مونږ خیبر پختونخوا ټیم وګورئ انډر 19 کو او کدا نور 18 مو نو د دې پرفارمنس ولې خله دا مندا بدوري مین وجوهات چې پاګې وا جوان دي خله ډیر غټ ټیلنټ دی بیسیکلی موږ سره هغه بیسیک انفراستراکچر شته دی نه که بیسیک انفراستراکچر و نو زه خو دا ویمه چې را روان که خیری موږ کا بیسیک انفراستراکچر دی پښتنو ورونو ته دی پلیرانو ته موږ پرووایډ کو مسته
چې پاکستان نه انټرنیشنل پلیس به مونږ تخیری ډیفرنٹ کاونټیز ته ډیفرنٹ لیول باندې مونږ پرووایډ کولی شو. په اصل خبره دا ده چې حکومت ته مونږ سره لاسنیوی وکړي او مونږ دیله بیسک انفراسټرکچر جوړ کړو. صحیح، تاسو د حکومت ذکر وکړو، تاسو وایئ چې انفراسټرکچر یعنی د سټیډیم نشته، د ګراوندونه نشته، د هغه شانتې خو که نوره نړۍ کې وکتی شي نو دې کې دغه نوره نړۍ کې د نړۍ په مخ پر وړاندې تللي هیوادونو کې دې کې لوبې یا سپورټس چې کم نه، نو دا د یو کاروبار یا د یو دغه دغه شکل باندې هم ورته کتلی کیږي. آیا په پاکستان او افغانستان کې هم لوبو ته یا کرکټ ته چې کم دینو په دغه نظر کتلې کیږي که نه په دغه سترګ نه کتلې کیږي؟ ځکه دغه ته دومره چې ټیلنټ شته خو بیا هم روزی نه. اکچولی خبره ستاسو صحیح ده، خو اصل دا ده چې مونږ هغه انویسټمنټ په دې باندې کړی نه دی چې کم پکار دی، او بل سپورټس انډستری هلته میچور نه ده. زه به تاله ګلوبل رینک دغه درکم، فیګرس درکم چې ګلوبل سپورټس اکانومي څومره ده. 700 بلین ډالر چې ده گلوبل سپورٹس اکانومی ده، او په پاکستان کې یا په افغانستان کې چې کم فینس دي هغه صرف خلق سپورٹس کوي، خو د هوپ ته پاره کوي، یو امید ته پاره کوي، بٹ ناٹ ایز ا کمرشل بزنسز. بٹ اف یو گو انٹو کمرشل بزنسز، انٹو وینچرائزیشن اف دا کمرشل بزنسز، اسپیکٹ اف دا سپورٹس فرانچائزز اور سپورٹس بزنس از سو بگ. لگا باقی کې ارسه راتلی شي، فرانچائزز کانسیپٹ هم راتلی شي، مرچنڈائزنگ هم راتلی شي، باقی کې ایوری تھنگ یو کین جسٹ نیم اٹ اینڈ یو ول بی and second to none of any other small businesses. او بل د دې سره سم ته پښتنو په سیمه کې یا د پولی دی خوا یا اخوا چې کم طرحه غری دا بدمنی دا په دې اړه بغواړو چې تاسو چې کم ځوانان دا وخت تاسو اوري اغه ته وای چې لوبي د یو ځوان یا هغه مور پلار ته وای چې خپل ماشومان د لوبو نه منکوي، دا سمره مثبت رول لوبول شي د یو سیمه په امن کې، د یو سیمه په خوشاله کې؟ بالکل ولی نشي کولې د ټولو نه. که تاسو خیال وکړئ، ما تاسو سره کال دوه کاله مخکې چې کله مرکه کولم په هغه کې ما درته دا ویلو چې مونږ پښتانه ورونه ډېر شاته پاتې شوي یو د ډېرو غټو حالاتو د ګلوبل ګیم پلان په حصه کې چې مونږ ډېر زیات دغه شو اضافه شو، نو مونږ له پکار دي چې یو بل له لاس ورکو، یو بل را مخکې کو، او د دې حالاتو نه د دې کم بیډ امیج چې مونږ جوړ شوی دی هغه له تک پکار دی چې مونږ هغه خطر افته څنګه بوزو. نو باغی کې به زما ریکوست دی مشرانو ته، زمونږ کم مشران رونه چی دي او پاین دي چې کمی دي کم چاغي ماشومان دي چې تاسو دیل ترجیحات ورکړي ماشومان ته، وایي چې راځي سپورټس هم ایز ا کیریئر تاسو اپټ کولی شي. زب په دې حق لا باندې پرون د خیبر پښتونخوا ډیر زیات شکر گزارم عاطف خان خټک صاحب چې کم سی ایم کے پی کے دی، سیم ټایم عمران خان صاحب ڈویژن چې هغه مونږ پرون ډیر ښه ایم او یو ورسره مونږ وکړو د زلمی سکول لیگ په حواله سره. او زلمی سکول لیگ زب تاسو ته وکیل خان یو خبر وکم چې په پاکستان کې به دا پہله ځلی او په دنیا کې به پاکستان په دریم نمبر وي آفټر ساؤتھ افریقہ اینڈ سریلنکا چې موږ به زلمی سکول لیگ کوو. نو په هغه لیول باندې به ماشومانو ته اپورچونیټی حاصل شي چې ماشوم په کلاس 5 کې یا په 6 کې یا په 7 کې هغه ته به دا پته ولګي چې زه خپل کرکټینګ کیریئر شروع کوم کنه شروع کوم، زه څنګه لاړ شم. موږ سره ماشومان راستر شي لسم پورې لاړ شي، څوار لسم پورې لاړ شي، هغه ته دا پته نه چې زه خپل کرکټر یم کنه یم. نو بیا ما دا خبره عاطف خان سره کم ایجوکیشن منیسټر چې دی هغه ته ما دا ریکوست وکم چې دا انیشیټ کو، او بیا به کخېوی په ان شاء الله روان وخت د موږ د کریکولم هم یو حصہ جوړ کو. او هغه کم سسٹم چې موږ ورته جوړ کړی دی زلمی سکول لیگ د پاره، اټس فانتاستیک، یو ویل لوو اٹ ان شاء الله. موږ به خپل شایکینو سره شیر کوم، او زه دا غواړم چې سمره د افغانستان کې د موږ ورونه دا کانسپټ بی الته کاپی کی او الته فالو کی، اټ ویل بی ا ټریمندس گراس روټ لیول اچیومنت اف یو ډو سو ان شاء الله. صحیح، او دلته تاسو نوم سور کړی زلمی سکول لیگز. زلمی سکول لیگ لیک ها دابا، او دابا د کم گریڈ نوی په کم جماعت نه شروع کی، تاسو پنځم شپږم نه شروع کی چې دغه با دیکي درې لیولز مونږ یې خي. لیول 1 هغه لیول دی چې په کم کې د چا سره په سکولونو کې سپورټس انفراستراکچر موجود دی، گراوند دی پکې، اکوپمنټس وی ور سره. دویم نمبر هغه نه لکم، بیا لیول 3 بیا هغه کې چې بالکل سره گراوند هغه فیسیلیټیز یې نه، څنګه کسان نومینیشن کولی شي، څنګه کسان نومینیشن نشي کولی. خو زمونږ بیسیک دغه داو چې د سمره خبر پښتونخوا کې سکولونه دي، نو هغه سرکاري سکولونه هغه ماشومان ولته داسې یو انټرنیشنل ایمیج ورکې، او هغه بیا انټرنیشنل ایمیج په لیول باندې بیا زی او کسبا دا ماشومان نومینیټ شول، دا سکول نومینیټ شو، نو دا بیا په انګلند کې د سکول لیگ سره
یا په امریت سکول لیگ چې کم دی پاګه کې بدی کمپټیشن هم کوي. نو سرکاري سکولونو ماشومان ہوتا تاسو په خپل سوچو کې چې دا کانسپټ یا ائیډیا لکه غیر اوسی او انټرنیشنل دغه ل راوزی ارین ل راوزی نو وات شودنټ بی ان دیئر مایند کنا لکه اټس سمثینګ لایک ویری بیگ ماشاءالله صحیح ها او دا به کله عملی شي مطلب د کله به شروع شي داسې On 26th, we are having our first game. Till 22nd, this is our first phase. That's the Rawani match. The Shpagishta mein yaad hai kya? The January. No, no. The Rawani, the 26th, the 26th December khabar ko ma. The 26th December. Ha. Out till 29th. Obya da again a pas chikam de. The munga second phase chide. We'll try our level best to make it before PSL na. PSL na makhi chha second phase ko. So we will cover more than like 500 schools in KPK. So just imagine 500 schools are. Just under... our school na. Pa Khyber Pakhtunkhwa ke taso yaad hai. Yes. It is massive thing. It's not a small thing, kana. ډیر ښه دا لوی خبره ده. دا د هغه مور پلار لپاره دا وخت چې تاسو وري هغه ماشومان لپاره چې په سرکاري سکولونو کې سبق وي او دغه ټیلنټ دغه راایستل او بیا په نورو نړۍ کې د نورو لیکونو سره د نورو کاونټو سره هغې سره لوبه کول دا یو ډېره لویه خبره ده. جاوید افریدی صاحب ستاسو د کرکټ یا د سپورټس په مد کې په پاکستان کې بیا په خاصه توګه د پښتنو په سیمه کې ډېر زیات خدمات دي. خو تیر کال ستاسو یو خبره هغه چې کومه تاسو کړی او تاسو ویلي چې د ستاسو د فرنچایز نه چې کوم تاسو ته آمدن یا کوم ستاسو د راضي یا سوي تاسو په خپل فاونډیشن باندې لګوي نو غواړم په کال 2018 په ختمېدو باندې دي تاسو سره حالې ځلې پاتې شوې دي په 2018 کې. بالکل زه په غواړم چې د مونږ سمره د شایقین دي او یا فانس دي هغه سره زدا شیر کما ما سره دلته لیست پروته ان یو وونټ بی لکه زه په خپل ډیر زیات استونیش ته ما چې دا دومره غټ لیست مونږ په دې کال کې دا دومره اکټیویټیز څنګه وکړو نو دا لیست اف اکټیویټیز از الحمدلله وی ټچ 29 activities around the year pati ki tulna laka yo number 1 cyclothon rally pape khawar ki the girls the para cyclothon rally ushwa inspiring 19 under 19 the para talent hunt program mungo ko the passports complex ki agi tak ketam workal the same time the blind cricket team the para kam dagachi usa welfare o activities same time special olympic world winters game chu پاکستان هغه کیا گولڈ میڈلسٹ چو هغه مونږه را مخته کړل گرلز کرکټ کیمپ چو هغه مونږه د پلاور نېشنل کرکټ اکیډمۍ کې کړو چې په کم کې د مونږه افغانان رونو خپل دی او پاکستان د طرفو سیم ټایم د مونږه د زلمی سپر د های زلمی 100 پیچز پروگرام واز د موست امپورټنت پروگرام امنګ اول دیز پروگرامز اب زلک درتوی ما وکیل خان چې په خیبر پختونخوا کې امونګه کله د سل پیچونو پروجیکټ چې شروع کو سل پیچونه مونګه په خیبر پختونخوا کې په فاټا کې او په ابتاباد کې شروع کړل هغه اسی زوینه مونږ ته د غشول مخې تراغلل مخ مخ ته تورا بورا کړ دې لاندې ته مونږه پیچ جوړ کړې ده بره شانګلی کلی دی وطنونه دی لاندې مونږه پیچونه ورته جوړ کړی بٹ دیز انفراستراکچر ان دی پیچز کوالټی از سیم از لایک یو کین اوسترالیا تاسو وای تاسو ستاسو دا خبره ترجمه خپل اوریدونکو په خاطر تاسو وای چې کم پیچونه الته کیو هغه د هغه معیارو کم چې په برتانیې کې او د نړۍ په هغه سیمو کې آ ہے وادونو کې کم چې الډی ډیولپ کنټریز یا مخ پروان دي تلې ہے وادونه دي بالکل هغه شانتي پیچونه ورته جوړ کړ او بل وکیل خان په دې کې یو انټرېسټینګ خبره زه تاسو ته داو کم په سیالکوټ کې یو کمپنی ده کم چې دا نیټس جوړوي نو موږ پهل ځل نیټس اورډر چې ورکو موږ ورته چې موږ سل نیټس پکار دي هغه ډیر کنفیګرډ ټیلر میډ نیټس دي هغه یو چې سل نیټونه په دلته پاکستان تاریخ کې لکه په وښ په توکانو کې چانه جوړ کړی وې ټوټل و دې نیټونه جوړ شي ټول پاکستان د پاره ته سپور واو ها نو سل نیټونه نو بیا ما سټټیسټیکل خپل ټیم مو ولېګلو انشاءالله ویډیوز په زتا سره شیر کوم خپل شایکینو سره مست شیر کړي هغه کې فرست فیز والے ویډیو د دیرو د شانګلیو د سوات والے کوم ویډیو چې اب زر سره شیر کوم نو هغه کې دی دارا ته ویل چې مونږ د سل پیچونو ډیټا ما ورته چې انالیسز راکې ډیټا انالیسز دارا کې چې روزانه په کلی پیچونو سمره ماشومان لوبې کوي نو 10000 ماشومان چې لز زره ماشومان به روزانه په دې سلو پیچونو باندې لوبې کوي 70% اف د پروجیکټ از کمپلیټ الحمدلله 30% از ریمیننګ ان انشاء الله ویل ډیلیور اٹ اس سون اس پوسیبل او دا کل پروجیکټ چې ما د مشرانو سره عمران خان سره او دیسره شیر کوي هی واز سو استونیشډ هغه راته ویل وی دا څنګه وشو وی دا په سره وی دا ما سره ورېدلی نه نو ما عمران ته ویل عمران خان ته ما ته ویل چې عمران بھائی ان شاء الله ایسا دن آئے گا کہ 5 سال بعد یا ایٹ لیسٹ 10 سال بعد یو ویل سی کہ پاکستان کرکٹ میں یا انٹرنیشنل
आपको खैबर पख्तूनख्वा और फाटा से सारे बच्चे जो हैं वो नजर आएंगे, और ये क्रिकेट में हमारी वो बेसिक चीजें होंगी। आई मस्ट अप्रिशिएट मोहम्मद अकरम दमुंगा कम क्रिकेटिंग डायरेक्टर चे जहीर अब्बास यूनस खान पदी के चे अगली डेर मलातर दमाओ को ओ बल्कि वकील खान जख फैंस था और शायकिनो तय बल खबर मुकम चे मा लास्ट टाइम वॉइस ऑफ अमेरिका की वॉशिंगटन अगली इंटरव्यू के रहमान बुनेरी से तदा खबर कड़े हुआ चे खैबर पख्तूनख्वा के कम स्टेडियम दे पेशावर के अरबाब नियाज स्टेडियम अगली तदी पैसे मंजूर कड़ी दी तकरीबन यू नीम दो अरब रुपए दी मंजूर कड़ी हुई नुमा खैबर पख्तूनख्वा के कम चीफ मिनिस्टर छे दे खटक से था द रिक्वेस्ट को चिता सुदा से चलो के चिप सवाबे के युजमा का मुंगला राखे पाकज मका बांधे दागा पैसे बम रा वाखलो और नोर बार ना फंडिंग की कि आगा पैसे बम की को नो यू इंटरनेशनल स्टेडियम पर द सवाबे पर द मेन मोटरवे बांधे जो को चिकम इस्लामाबाद तम निज दी के इंटरनेशनल प्लेयर राजी का लार राजी का ट्रेंड और कर रहा वाले का तसो कम रहा वाले नो इट्स एन इजी एक्सेस बट इन पेशावर इट्स वेरी डिफिकल्ट बिकॉज ऑफ द सिटी और सिक्योरिटी सिचुएशन आगा प्रॉब्लम दागा प्रॉब्लम इस्लामाबाद एयरपोर्ट ना सवाबे लो चराजी इज जस्ट 35 मिनट्स ड्राइव 40 मिनट्स ड्राइव नो that would be an awesome thing for Khyber Pakhtunkhwa if we make international level kind of a stadium for our people in Pakistan in Khyber Pakhtunkhwa especially sahi bilkul da khubade ra khawi aw da kha idea ta swaj sawabe ki international da kachi da gashand stadium rabshu psl ta psl matlab pasar dar rawan de mechuna bawi awal khubada gwaam sumra kasam da cricket pa wali ki jidi paris na shoy sok be gati sok be beli kho ta sumra pur umeed hai da psl na jista zo team ba da cup yo wari bya last rowdi awal khura ta da hua hai बिल्कुल उम्मीद अल्लाह अल्लाह ने उम्मीद तरे चे सुमर टीम जलेंगी का ना आर डेर इम्पोर्टेंट ही द यो विनिंग कंबिनेशन तासे रही पर विनिंग कंबिनेशन के तासे रची द्रे न तसलूर स्टार प्लेयर ही और अगर विनिंग परफॉर्मेंस तर कोली शी अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव 7 to 8 विनिंग परफॉर्मेंसेस प्लेयर एंड winning combinations as well number 1 dwem number da chi team jaling der important chi team yobal sara combination daga sang understanding ke sang that is about the leadership and the leadership quality what Darren Sammy has is amazing laka age ta chi ugore age khpal bia team jaling sang kai are you alak lawarzi motivate kai ye ta da ka ta aga shanti koli shi laka age down kai na aga negative daga pake na ra wali balki age he talk always about positive thing of the players kana even the master of the team meeting came no matter we boss you shouldn't look towards his negative things you should look towards his positive things and be calm on the situation whatever the thing is we'll try our level best to give up you inshallah 100% no matter khabar aur takade chi number 1 I don't want to interfere into your cricketing things last up kar de chi cricket ta sanga manage ke but yes whatever you need my support as a teamwork I'm your I'm not your boss I'm like your brother and like a team guy for you as well chistas rasamand is tapakari zar sarema so I must appreciate his visionary leadership regarding the cricketing thing Darren Sammy and same time Mohammad Akram very calm and peaceful and dedicated professional thorough professional gentleman mashallah and he's very thought provoking guy regarding the cricket thing no sir agar appreciate kuma cool and calm guy because for the environment ke T20 ke yes the aggression has to be there aggressiveness pakar de ko chi sade sumra kaam aur cool sade ka na agar your strategy wise you can plan accordingly and you can think wisely on the very good note of, on the field sahi taso why che po T20 ke یخ مازغه خو تیز لوبه پکار وی او هغه ډیرل سیمی کې دغه د خصوصیت شته شاید افریدی بده سره نه وی آیا دغه کمی به وی صف کال په ټیم کې ویل ټرای ان لیول بیسټ ټو مینج اس اس فرام دی فرست گیم اند مای بیسټ وشز وذ هیم اند هی از ا بیگ سٹار فار پاکستان اند هی ویل بی دی بیگ سٹار فار پاکستان تاسو وایئ چې هغه یو لوی سٹار دی ښه د افغانستان لوبغاړو په اړه کرا شو آیا په ټیم کې د افغانستان لوبغاړو سره دی افغانستان لوبغاړي بالکل پہلا کال راشد خان راشد ارمان خان مونږ اگست کې چاغه پانډر 19 کې وو بیا د هغه د زیمبابوي سره ورلد کپ کوالیفایینګ راوند شروع دویم کال مونږ شہزاد و اگستو هغه بیا د زیمبابوي سره سمې چونو هغه لاړل دې کال ما د ډرافت چک کله کې دوه نو ما اته مشال سي تن ټلیفون وکړو
او شفیق ستان اگزی سیب تم ما ٹیلیفون کو چې کم د افغانستان کرکټ بورډ کې دی او سیم ټایم د مونږ نور داسې افغانان ورونه دي چې په کم کرکټ کې مطیع الله بچ شو هغې سره هم د ما بلکې خبرې وشوې نور ورونو سره هم ما چې سبا د مونږ ډرافټ دی او په ډرافټ نه مخکې مونږ له یو ایمیل په هغه شپه باندې راغلو چې افغانان ورونه چې دي دی آر ګوینګ فار د کوالیفایینګ راؤنډ ان ورلڈ کپ کوالیفائنگ راؤنڈ تر روان دي نو هغه اویلیبل نه دي ډیورینګ دیٹ سپاٹ آف پی ایس ایل نو د ما لپاره خو ما خو غوښتل چې زه ځان سره راشد ارمان واز د فرسټ چوایس اوس کویټه اگست دی خو کویټه مایټ بی دی ویل چینج د پلان اینڈ دی ویل سلیکټ انادر ګای ځکه چې هغه ته نو پته چې د دې هلته کوالیفائنگ راؤنڈ شروع دی صحیح سم ده افغانستان کې د کرکټ سور راتلون کې څنګه وینې که څه هم د افغانستان ټیم لګیا دی ډیر کوړوان دی روان دی تاسو خپل کراته دغه وای دغه د خپل تجربه په رڼا کې بالکل را ټیلنٹ ډیر زیات دی که تاسو وګورئ د کابل نه والی ته خوست پورې خوست نه واخلئ ته لوګر پورې لوګر نه واخلئ ته ننګرهار پورې کندهار پورې لکه دیر از را ټیلنٹ بیا نارت طرف ته چې لاړ شي شمال طرف ته چې لاړ شي هغه دومره کرکټینګ میچور مایند نه لري هغه پلیران اگے اسپیشلی دے آر مور انٹو فٹ بال بٹ لک دا طرف خلق چ واخلی نو دے آر مور انٹو کرکٹ اینڈ دے آر سپورٹس لوینگ پیپل نو اگے تا ما خپل لک یو خو بیسک انفراسٹرکچر دا گئی سرم نشته حالاتم داسی نو جوړ تیر دیر سلوی تو کالو کی معاملات یو شانتی و نن راغل دمرا دنیا ته خپل ځانو خلو او خپل پرفارمنسز باندې افغانانو ورونو ځان دنیا ته شو کو چې مونږ د چانه کم نیو ګره مونږ سره انفراستراکچر نشته هوم گراوند هم نشته او بیا هم دا دغه کو بٹ آی هاف فیو سجیشنز فار د افغانستان کرکټ بورډ دیٹ دے مسٹ ڈو افغانستان سپورٹس روڈ شو اور افغانستان کرکٹ روڈ شو ان نیویارک ان جرمنی ان آل دی ویسٹرن کنٹریز دا کی فائدہ به دی ته صحیح چې اوس ظاہرہ خبره دا دومره غټ افیر چلو دومره غټ بورډ چلو لپاره فائنانشل ریکوائرمنٹ پکاري نو زبر دا افغانانو ورونو ته دا ریکوست کوم چې څومره بار ناستی ویسټ کې ناستی اغي خه معاشي له اسر دی ار ویل ایکویپډ نو اغي دا سپورټ کی مونږه بیم سپورټ کوو اینڈ دا سیکنڈ سجیشن فار افغانستان کرکټ بورډ از دیٹ دے شوډ گو فار دا افغانستان پریمیئر لیگ اینڈ وی ویل ڈیفینیٹلی سپورٹ دیم وی ہیو ویری گڈ لنکس ود آل دا مینجمنٹ کمپنیز ہو رن دا افیئرز آف دا سپورٹس مینجمنٹ تھرو آؤٹ دا ورلڈ نو اغي کې بیم زبر سره خپل ځانیم او ایز ا ٹیم هم مونږه دی سپورټ کولی شو Yes, no doubt. They have a big talent. They have a very raw talent in Afghanistan. And they must come up and show us like they are doing now. صحیح تاسو وایئ چې په افغانستان کې ټیلنټ شته او په دې لړ کې د افغانستان کرکټ بورډ لا هم کار کول پکار دي چې دغه ټیلنټ روباسي او تاسو وایئ چې افغانستان پریمیر لیگ کې دغه شانتي میچونه هم کول پکار دي ولا ډیر مننه کوم تاسو جاوید افریدی صاحب دی ته د وخت ورکول یو جهان مننه ډیر مننه خوشاله اوسئ وکیل خان Thank you so much.